بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، اوس راځو د دویم فصل په تمریناتو باندې شروع کوو. البته د دویم فصل تمرینات حلوو چې دغه تمرینات په 80مه صفحه کې د اووم صنف کې راغلي دي. البته دلته زیات سوالونه دي چې یو څه سوالونه موږ حلوو. ښه، لومړی سوال: لاندې عددونه په لومړنیو ضربي اجزاو تجزیه کړئ. دلته ډېر څو سواله دي چې یو سوال یې موږ دلته یا دوه سواله حلوو. لاندې عددونه په لومړنیو ضربي اجزاو تجزیه کړئ. لاندې عددونه په لومړنیو ضربي اجزاو تجزیه کړئ. ښه، موږ درسونو کې ولوستل چې یو عدد په شکل د ضرب چې هر جز د ضربي یو لومړنی عدد وي دغه ته تجزیه ویل کېږي. ښه، موږ دا عددونه چې دلته یو سوال دوه سواله تقریبا 10 سواله دي. یو سوال به یې موږ دلته کار وکړو. فرضاً موږ نوشته کوو 8000. دا د تجزیې په واسطه موږ کولی شو دا په لومړني ضربي اجزاو نوشته کړو. نوشته کړو 2 4 3 0 2 3 0 2 ښه 2 500 2 2 2 4 5 2 2 4 5 5 2 25 5 25 5 1 5. ښه، دا موږ نوشته کولی شو چې 8000 مساوي کېږي 2. دا ټول په شکل د ضرب نوشته 1 2 3 4 5 6 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 4 5 6 او 3 5. یعنی په ضربي اجزاو تبدیل شو. دا ټول اعداد اولیه دي 5 5. دا دې ته تجزیه ویل کېږي او دا داسې هم نوشته کېږي 1 2 3 4 5 چې کم جای ونیسي دا نوشته کېږي 2 په توان دي 5 1 2 3 4 5 6 2 په توان دي 6 او 5 په توان دي 3. داسې نوشته کېږي خو په ضربي اجزاو باندې تجزیه شو. دا فرضاً بل جز به یې موږ کار وکړو. بل جز یې ښه 114. دا په 2 5 12 8 2 14 په 2 2 2 4 یو پاتې څه 9 2 18 2 2 4 9 2 18 5 2 سره به چې 5 12 یو پاتې څه یو 8 2 14 بیا 2 2 4 هلته پاتې څه یو 18 9 2 18. ښه، 29 فکر کوم چې لومړنی عدد ده. په هېڅ عدد پوره د ویش وړ نه دی ځکه چې په 2 هم نه ده په 3 هم نه ده. په استثنا دی په خپله او یو په 29 یو 29 یو 14 2 ضرب 2 ضرب 29. دا هم عدد اولیه ده. دا هم تبدیله شو. صحیح شو. په 3 دانې لومړني عدد باندې دا تبدیله شو. ښه، بل سوال داسې نوشته کې چې دا سوال په لومړني عدد باندې په شکل د ضرب تبدیل کړئ چې هر جز د ضربي لومړنی عدد وي. دا کېږي په 2 1 2 2 هلته پاتې څه 1 5 12 1 2 2 5 12 صفر کته کېږي 1 2 2 5 12 بیا په 5 یو 5 شپږ یو په 3 هم کېږي 5 3 15 0 0 5 3 15 بیا 5 15 په 3 نه کېږي په 5 یو 5 5 0 یو 5 5 بیا په 5 نه کېږي. ښه، اوس 1 0 1 موږ کولی شو چې 1 2 په 3 نه کېږي په 2 نه کېږي په 5 نه کېږي په 2 به یې ونیسو. و یا و
هلته پاتې سو 3 څلور و 28 3 و 21 ګوره یو ضرب د اووه دلته پاتې سو 3 3 له صفر سره یو ځای کې 10 څلور و 28 هلته پاتې کېږي 2 له یوه سره ځای کې 21 3 و 21 ښه بیا به ګورو چې په کومه عدد دا د تجزیې وړ ده 1 4 5 5 3 8 په اتو باندې نه په 3 نه ده په 5 نه ده 1 4 5 5 3 8 په 3 و 5 نه ده په به بیا وګورو چې کېږي نه کېږي 2 و 4 نه اختصاریږي ښه په 11 باندې که وسي 11 په 19 وروسته لغه په 11 بیا په 14 په عدد اولیه موږ تجزیه کوو که نه دا کېږي 11 دلته پاتې څو 3 14 یو عدد اولیه ده په خپله یې تقسیموو 14 ښه اوس موږ نوشته کوو چې 3 0 0 3 2 3 5 اووه 11 دا ټول لومړني عددونه دي چې 2 ده 3 ده 5 ده 7 ده 11 ده 14 دلته نور سوالونه هم شته چې دا بیا تاسې کار وکړئ راځو دویم سوال ته دویم سوال کې نوشته دي چې نوشته دي لاندې د ضرب حاصلونه د یو طاقت لرونکي په ټکل ولیکئ لاندې د ضرب حاصلونه د یو طاقت په ډول د یو طاقت په ډول ولیکئ لکه کوم عددونه دي فرضاً نوشته کېږي 2 په توان د 4 3 په توان 4 په توان د 4 یو جز ده په همدې شکل 4 په توان د 2 4 په توان د 3 4 په توان د 4 5 په توان د 2 5 په توان د 3 4 ښه دا موږ ګورو چې قاعده مساوي وي طاقتونه جمع کېږي طاقتونه مساوي قاعده سره ضربېږي ښه دلته طاقتونه مساوي دي قاعده ضربېږي 2 ضرب 3 شپږ 40 له طاقتونه یو طاقت که طاقتونه چې دغه قسمتو کې سره مساوي قاعده د یوه قاعده د 2 په توان د 4 2 قاعده 4 طاقت 3 قاعده 4 طاقت 4 قاعده 4 طاقت طاقتونه مساوي دي یو طاقت قاعده سره ضربېږي دلته قاعده سره مساوي دي یو قاعده 2 3 5 5 4 9 طاقتونه سره جمع کېږي دلته څه کار کوو قاعده مساوي دي یو طاقت 1 2 3 3 3 شپږ 4 10 یعنی لاندې ضرب حاصل د یو طاقت په ډول یعنی په یو طاقت لرونکي عدد په ډول ولیکېده تبدیل سو کار وسو ښه نوشته دي لاندې د ویش حاصلونه لاندې د ویش حاصلونه د یو طاقت په ډول ولیکئ د یو طاقت په ډول ولیکئ لکه موږ نوشته لرو چې 8 په توان د 11 2 په توان د 11 شپږ دېرش په توان د 8 9 په توان د 8 یو سلو یویشت په توان د 9 او 11 په توان د 9 بل سوال 9 په توان د 11 9 په توان د 3 ښه دلته موږ
په تقسیم کې که قاعدې سره مساوي وي له قاعدو نه یوه قاعده موږ نیول کېده، طاقت د صورت نه طاقت د مخرج منفي کېده، طاقت د همغه قاعده چې یوه قاعده نیول کېده طاقت د هغې قاعدې تعینېده. ښه که چیرې موږ طاقتونه مساوي ولرو قاعدې په حالت تقسیم له طاقتونه یو طاقت و دا کېږي 4 په توان د 11 یو عدد تبدیل سه په یو عدد چې یو طاقت لري او قاعده یې 4 ده. دلته بیا هم طاقتونه مساوي دي، یو طاقت نیول کېږي 18 تقسیم د 9 په توان د 8 دا کېږي 4 په توان د 8 یو 9 4 9 18 4 په توان د 8. دلته چې کېږي داسې هم نوشته کولی چې 121 پر 11 کل په توان د 9 و دا کېږي 121 البته په 11 د اختصارګۍ 11 په توان د 9. دغلته ګورو چې دې شکل نه لري، دا څو سوال دا شکل نه لري. دلته چای مساوي دي، دلته قاعدې مساوي دي، طاقتونه مختلف دي. دلته طاقتونه مساوي قاعدې مختلف وي. چې قاعدې مساوي یوه قاعده بله یوه قاعده نیول کېږي دا له دې نه تفریقېږي، طاقت دې هم دې قاعدې نیول کېږي 11 نه چې 3 لاړه 9 له 11 نه چې 3 لاړه 9 کېږي که البته 8 کېږي وبښئ 8 کېږي. ښه له 11 څخه 3 لاړه 8 کېږي، قاعدې مساوي دي له طاقتونه دا طاقت تفریقېږي. دلته هم طاقتونه یو طاقت نیول کېږي، دا قاعدې سره تقسیمېږي او وروسته له هغه 4 په توان د 11 کېږي. دلته طاقتونه یو طاقت دا تقسیمېږي 4 په توان د 8 کېږي. دلته 121 په توان د 9 11 په توان له طاقتونه یو طاقت دا په حالت د تقسیم کې 11 په توان د 9 کېږي. او په همدې شکل کولی شو چې هر قسم سوال وي د طاقتونو موږ تقسیم کړو او کار پرې وکړو. ښه موږ دلته البته نور سوالونه هم لرو. خلاصه داسې وایو که چیرې څو شکله موږ دلته لرو. یو شکل دا ده چې قاعدې سره مساوي وي طاقتونه فرضاً 5 په توان د 3 5 په توان د 4 4 په توان د 5 3 په توان د 5. دلته قاعدې سره مساوي دي یوه نیول کېږي له 3 نه 4 لاړه یا دا به 11 کړو له 11 نه 4 لاړه پاتې کېږي 9 له قاعدو نه که طاقتونه مساوي وه یو طاقت نیول کېږي 4 پر 3 ونوشته کېږي په دې شکل. او که نه طاقت مساوي و دا نو بیا په خپل حالت نوشته کېږي او نه دلته نه قاعدې مساوي دي نه طاقت مساوي دي. په دې صورت کې هغه په خپل حالت نوشته کېږي. ښه البته دغه نور سوالونه به تاسې په دې کار وکړئ. نننی درس همدلته پای ته ورسېده. د خدای په امان په مخه مو ښه شه.